Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singa ya khaya jodi ya TikTok ke yakina ch sas hafta badi rakhte rashiwi aw gawi ch wi ze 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 no bazol baraze no de yonwe Khyber Sahar sare de gul darwaze na wapas mung ta sahar kale wayu de gul darwaze na mung aghaz aghish to bya be mung de silat pa chakar laadu mung na ha char shamba milawi du bya mung we ch yar de nah na khus jodi gi na kasabano ch TV no na wapas de gul raze la rashu no wapas زمونګه فرش خسته غونډه کې مارننګ شوز د ساسو د پاره چې د ترجمه پوری به تاسو د پیښور نګوره پروګرامونه او پس لاغې به بیا تاسو شفت کېږي اسلام آباد ته نو موږ سره زمونږ به کوشش راوي چې دی بیسټ مارننګ شوز تاسو له درکو فل آف انټرټینمنټ درکو تاسو د دې شیشې نه لطف اندوز شئ خوند ترې واخلئ زده کړه ترې واخلئ او د خپلې خوښې خسته خسته مېلمنو سره ملاو شئ او خبرې اترې وسره وکړه د ټیلیفون په لارې باندې د دین د اسلام نه خبر شئ په دنیا کې څه کېږي سکالران څه وي شاعران څه وي ادیبان څه وي رایټران څه وي سنګران څه وي فنکاران څه وي دا ټول څه به تاسو سره وي د خیبر په دې شیشه باندې نو ما هغه خبرې وکړې چې زه زیا بازوله به راځي نو چې زه زه نو ګل به راځي او روز لبر ازي ګل د سړی نوم دی روز د خزي نوم دی اسلام علیکم روز وعلیکم السلام او شکر ته نام ګل خان نه یې نو ولې زما نوم خوشتا کنه دا ګل خان خو ولې کم زین راوته یو هم دلته نه راغلی یو کنه راوته راوته یو بس راغلی یو دلته ډاره خیبر ته راغلی څنګه جانی بس شکر الحمدلله بالکل ټیک ټاک ملاو خو شکر نه درو جلو لزلی خو ملاو مزه آیا کنه افلم نو اتي کوری وات غلی لگ ته ته یو زل بیاشه تو دې کول بیا د سره فهمی چې مفتو کې مزي اخلي کله زه خیر دې کله کیسی جانی دل خو هر کې کسی کے پاس ہے نا وہ دل ہونا چاہیے د جوان عمر اچ کی رکھی ہے کی رکھی عمر نو رالو واقعی آوازو تا واپس رالو کنا تاسو ډیر گرم گرم دل لاہور چکریو دا سے خوان دیو کو کنا دا سے خوان اوی کنا چې لاہور جنه دیکھا نہیں او جمعیا نه جنه لو نی وک او جمعیا نه جمعیا نه لاہور لاہور او ما پکې خسه کلو چلو لو او آو کنا تاسو ما ویڈیو زونه کتا تاره سیکل چلو لرزی ماڑے خونو بگی میں او چلو لا بگی تو میں بھی چلا سکتی ہوں جنہ کہے ٹولے شاتہ میں نمخ کی سیکل ہی بگی کے کانا اچھا او والی او دے آسان والے سیکل میں کو غدو پایو والے سیکل ہم والے ما تس گرانا خبر ادا مینا ہر مال نہ راضی تا ز دو نہ فار گرانٹڈ واسطے نو نو مال نہ راضی چل کرنا دے سیکل چلو زس بتا تا چلو ہاں سی آسان کار دے جو اگر بیٹھ سی میں بیٹھ سا نا دا اس دل تا ڈیسائیڈ کو لے شما دا میک اپ روم خبر دی ال تا پر اچھا نو خوند ډیرو دا چې دینو بچای مسجد او دا خوراکونه او دا چې دینو او خوراکونه مې کړی دي لاهور جیم خانی ته تللی وته چرته لاهور جیم خانی ته تللی اگر ویوز هغه پورا نه هغه اوئسیس اچھا اوئسیس دې ډیر زبردست هغه یو پورا هغه یو خپل شانته واقعي اوئسیس جوړ کړي دي چې هر سو ماغي کې دندا پورا لگا ممبرشپ واخلې او بیا تا چې لاړ شي نو سویمینګ گیمز نه نه دا ممبرشپ چا د پاره الته نه باخلې کو نه ټورست تلی شي نه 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 ټورست نشي تلی او پنده دی هغه به ممبرشپ باغې د پاره نو دا رور ممبرشپ دی کار مال راک او مونږ مزه کړي پکې خبر دا خو پاین دی وی د رونو په سر راځي مخه خو ما ته ویل چې چرته وې خورې تسوې بس بیا مووی ته لاړو بیا چکرې مولا ګولې او ډیر ول واقعي چې یو ان فورګیټیبل مومنت مطلب چې په خبر کې چې چا د اختر نه یا پی خبره یو کس چې چا د اختر نه خوند واغشتو هغه روز خان ما واغستو بالکل هم تو ګر کې و کوی کې منډک مونږ خوندل تکي تیر کو بیا پکې کزن زوی کوې دن واغې تلاړو بیا پکې اسلام آباد تور خو لکه دا پوره یو ویک چې دی بس لکه خبره چې ډیر مزه یو کړ ډیر شکر نو په انرژي واپس چې دی نو ویسټ کول ټایم ای فټس بند کول ټایم فټ بند بزک کو چې خوراک مې ډیر زیات کړي دی واقعي نو ډاوټ چې ډیر زیات واقعي لکه دا خوراک چې کوم زل نارمل ډیز کې نه کومه هغه ما اب نارمل خوراک او اب نارمل چیری بیری دې تیری چیری بیری چیری بیری خوراک لکه لسی ډیر خوان کوي زما حالکه مینا لکه هر ځای کې وی صدا نه ته چي لاهور لسی ډیر خوان کوي البته سبل شان دي خوان کوي ما غرس چوک یاد پواره چوک ته تلم ناشته لا نمال ته یو خخ است غد میټي لسی کې ګلاس مې نه پیل لکه نو در به مینه ما ما وی چې یار د لاهور د لسی یو خپل خو دومره غټ ګلاس ډیر مزه کوي کنه او دا لري ور سره وی تاسو وې زینا دا اسلام آباد پوری لا نړیو چل نه چلے چل نه چلے ډیر دروځ نه دا
او دا هغه فرندز کې دا چې پلان سیټ کی بالکل هر څو کی او ان ټایم کی وی چې بس دا و شو یا و شو او مونږ بیگونه نیولی دا سه ولاړ پات شو دا و خای لګ دا دا کسو خای ستاره ختم شو شکایت ختم شو او بس اخ مخ کار خجالی اوس څه کو نن بس کو واپس ګوره د ګول راز د نوې مورنینګ شوز آغاز یعنی نوې ان سنس چې نوې طریقو سره نوې فارمټ سره نوې سټایل سره شکلو نه زموږ ته مغدی او ماغه سوق او ما ټرای وکړ چې زه لږ هیر سټایل بدل کوم لږ میک اپ سرجری وکړم ورته یار زه غواړم کنه مې کیس کی طرح بنو مینا مینا شمس کی طرح اچھا صحیح شو سمه کوجاري ته ایکسرسایز وخایا زه چای په سی ورزم سه ټیم د نور خان نیولې دي ها او نوره زه ته چهرا والا او زه چې دی وارم اپ په سٹارټ کما زکه چې ما د چای نه او به یار گرین ټی اچھا لګي یخ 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 او برا شي کنه نو لک شانتي علي زرا زرا جی تو چوری تل سانس لے میں کپڑے کا کہہ دوں نہ پرائے کپڑے پہنے چل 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 کہہ دے پرائے کپڑے پائن خانے قابلیا اے गुलखाना साड़ी कपड़ों से शर्ट लेना कौन पे लेने बसीर लेने तू लेने अच्छा दाजमादा ने ने रे खूबसूरत ड्रेस बस दे तावे कम अच्छा सॉरी सर मैं या अल्लाह मैं कंट्रोल के गिन मैदान तोर दांगम द खस्ता होने के ड्रेस दे दादा मिस्टर जॉन शॉपिंग मॉल नियर हैदराबाद अचीनी चौक रिंग रोड बांधे दे खस्ता खस्ता मुख्तलिफ टूल ब्रांड्स मौजूद दी औ द खस्ता होने की ड्रेस मल तो मौजूद दे देर कोले कॉम्बिनेशन देर खस्ता दे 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 सूफे सर कंट्रास्ट को भी मैं लो पटा सर मैच शेवे बट चलो इट्स ओके नेवर माइंड नो थैंक यू सो मच मिस्टर जॉन उस पर मी मिस्टर जॉन शॉपिंग मॉल थैंक यू सो मच ओके जी चिता तलका आगा खबर है यार कुले شو بلدا چې ستا وارډروب یار ته سمره خپل وارډروب یوز کړه بس ته کنه مینه سارا کمایه جو ہے نا جتنا کمایه سارا لوٹایا زمینہ بس دعا کوا ډیر زر ز خپل بوتیک سٹارټ کوم لګیا ما د خیره سارا نن ایکسکلوسیو و نا مې وکړه خپل په مې شو کې سارے سپانسر ہوں گے ڈریسز سارے آپ کے بھی سپانسر ہوں گے تم اچوا اینڈ می ٹو سبا چوما اچھا ڈریسز وا چوما زبا مخ پټ کم پردے میں رہنے دو وے زمونګه هني بلوچ صاحب سارا نکا جی کھلوتا جی لمبے بالو والا پروڈیوسر ہوں پچھے پہ چکر مان دی دے آئی تھنک چنن برو رس داغے ڈسڑا نہ کی گی وے پین جی مے سوات چا اے بات سو پین جی میں تیری بابی دے کول آیا ہوں سوات اچھا شادی ہے میری پتنی کدی پتری دی شادی کدی شادی ہے میں چل پیرا تسی انجوائے کر مام ویری مل ز پری دا جسٹ چرتا نن مونګه د افسر پر ډایریکشن کې چې دې شوړ باندې کو د وان ان اونلی فهمید خان سے اواز پټو اچھا جانی تو نے تو او خود هم نه وختای پاک ما باندې پېښور لوم چې غاسر وسه پورشتې زه خیر دې پتا راځي دا چپی ها سب کو وس شه دې نو زه چرتا يم پېښور لوم پېښور لوم ختم شو کنه اوس مورنینګ شو شروع شو ما کاوا د رغا ب ب ب ب ب ب افتی پورز بوي کنه نه نه افتی پورز نه د زیار دې ته چانه دی ویلې چې دا پکې نشته ها راغته ولې په ما باندې اساس دا ځان خرابوي تاله به بل شو پلان کو نه مو زه به مدغه کوم یا الله دا مچو کې بنت چا لوټه ورو وشته نه نه دا خو بس کار خراب ته اوس لمبا ته پته نشي چې شوشته وګورې دا بم زه پتا سول میرا کیا قصور ہے مجھے کیوں مارا اچھا مینا وام اپ زما مکمل شو ها او زه اوس چې دې روانه يم خپل ایکسرسایز شارټ کولو ته او نن برازو لګ او ما ټمی ویسټ لو هندلز تھای زکا چې غوخي ټیکی او ټول غوخي چربیانه نه مړی چرته دا خدا سټی کول او لګو شارټ کې مې جو ډم دین دا ولا سیندی راتو لګاوې نه دې چې کنه ټی مې آی الله خیر اوس پوجي تک دین دا دې خدای دې خیر کړي تا غاړه لیدلې دا کابل یانو نن کابل غاړه لیدلې کنداره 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 خیر دې وہ ایک مچھلی سے پورا تالاب گندا ہو جاتا ہے یا اللہ خیر دا بس تے پوچھ جما ولی خان اچھا جی نو اس چھ دے فل پورا پورشن دا بہ ٹارگٹ کی اور سرستا سو آرمز اور لیگز چھ دے اگہ مہم انکلوڈڈ وی بالکل سٹریچ اینڈ بیک سٹریچ اینڈ بیک سٹریچ اینڈ بیک دا 1 2 3 شکر دے چتا تا دا کاؤنٹنگ رایا چھ 5 6 7 8 19 10 11 12 13 14 15 16 17
18, 19 and 20. Meena, it's a very good exercise. And the way that you have to proper da pura. خسی طریقے سره کوي نو تاسو ته اندازو شي چې د دې تاسو ته بینیفیټس د دې رزلټ دا سونه کوئک ملاویږي سپیشلی چې دلته د غټي راوتی کنه بالکل بالکل دا ګلوټس زوم او دا لاندې هپس کې چې هم دا راوتی هغه دا ګلوټس دي دا چې دي کنه دا فل پورا دا هیمسترنګ جوړ دې ځای کې تھائی دا لاندې دلته چې تھائی سٹارټ کیږي کم ځای کې پتون دلته پورا پورا یو پیچ جوړي هغه ډیر پګرانه زی انتہائی پگران عزیزہ کہ چاہ اگر ڈیڈ فیٹ وی سٹبن فیٹ وی لائک می لائک یو یس ستاچ دے او سو کما تا لاس تا رازے نا یعنی دا بدل از فیٹ لائک دا سے اے دا سے دیر ایزی دے بس میں ایک جان کتنی بہت جم ہے میرے پاس اور کوئی ادھر کھینچے اور کوئی ادھر کھینچے گا نا اچھا نو بل سائیڈ تب امرا شو بل لیک دا سی دا سی شو آو نا پکراس شو آلموست دا ٹک شو آو سار وقتی جدی چینل بندولو والا سین ندی پکراس زمان کنا او سو گورا آو سی شو ٹک دے زخو بلکل تا آوٹ کرم امینا نا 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 آ بلکل سی ہے سویرے سویرے ساڑی چینل نو بند نا کر باقی خیر او مائی گوڈ پریمی دا دے ریٹنگ زمان پکار دے خواہ انداز کی نا وہاں تیو 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. That side of the comb, the sir, the ukri. That's a donor conscious. No, no, but I got a kind of a halakwe banker whiskey. And I should know the way of my size that's so good. I'm a grimizia toshma. Oh, man, at a posuka. کتے جاواں میں تو کتے نہ جائے تے پانی ڈبکی لا ادھر ہی رہو خازا اچھا بالکل ورکوٹی ورکوٹی بیٹس باخلو 1 2 آئی تھنک دے ہیٹے دے پارے دے کنا یس 4 بچا ہیٹے ڈیری غٹی 5 او اگا غواڑی جے زم دا ہیٹے کمی شی 7 دے پارا دا بہترین دے دا لوور بیلی اپر بیلی دا سٹمک چھ دے دا کو دے سرا 12 کور کی 13 14 روز کو دچا پملا دریا بم دا کئی 16 دچا ملا خوگی گی 17 18 19 and 20 بالکل دیکھے دا سے دا کنا مینا اس دیکھے دا دی ملا ستا سو بال ورک آؤٹ چھے دے دیکھے دا ٹولو نخ خبر دا دا چھے دا جوڑ ان دے دا پارا دے چھے ستا سو دا بیک دے دے دا بالکل ریلیکس بھی دیکھے دا لکا جوڑ کتا سو گو رہے نن سبا اس باہر ملکنوں کے آگئی چیئرز کے چھے دے آگئی آگا دا ناستی آگا تختے یا فوم آگا ختم کری دی آگئی دا بالز چھے دے آگا والا ایکسرسائز لکالتا چھے بلکل سٹریٹ پہ دا سی ناستی پا دے باندھ کی نینو دے کی دائی چھے دا ستا سو بیک بون نہ دے دا بلکل ریلیکس پرو دی دا نرے دا ملاڈو کی چھوڑتا نرے ملاڈو کی چھوڑتا وی نو دے کی دائی چھے دا لور ایپ لور سوری بیک چھوڑتا وی دیکھے دائی چھے کلا تا سو پہ چیئر کینے نو دیر زیادہ ٹائم چھے کلا کینے نو آگا پین سٹارٹ کی اوکی آو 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 کی آگا پین سٹارٹ کی نو دے سارا دائی چھے دائی دا بال چھے دے دا بلکل ستا سو دا بیک چھے دے آگا ریلیکس سارتی اور تو ایک نکا جی اب ریک لیں نو زوی اور کوٹ پخیر آگلے یو زلی بیاد توائی ستوڑی مشی دا خیبر سہر لائیو نیخ پنی غطا سگوری دا پیخوا ستوڈیو نا ما سرے اور روز خان سرے اور روز خان چا دے بیا میڈیسن بال لاواغشتا نا دے سر سکے بیا سٹیبلیٹی بال میڈیسن بال از آغا نو دے سر سکے اس دا دے سر از گورا دا خو طول پراپس تی کنا دے نا بغیر خو زمون کار کی گی نا مینا اول آغا و بیا داغا بیا داغا از بیا آغا دعاو شو کنا دعاو از دا درم اکسرسائز دے دا بلک شانت از یا بدا سشو اچھا دیکھ کے بتاسو یو لیگ دا سے اور یو لیگ دا سے یعنی سائیڈ زوم فرنٹ فرنٹ ہوم اور سائیڈ اور لاسو نہ ہوم فرنٹ اور دیکھ کے مینہ دا چکم فرنٹ دے دا لور ٹمی چھے دا داغم ہٹ گئی تھائیز اور ٹمی دا کنشن اور برا شولڈر زوم دی ٹوٹل باڈی بیار آلا پکے لاسو نم پکے ٹارگیٹ شو گیم پکے ٹارگیٹ شو تشی چی وقت منگا وایو غم پکے ٹارگیٹ شو خیٹا ہم دا خپے ہم دی پکے او دا چی ریگولر تاسو کوای یو ویک کنا روز جی 20-20 سیٹ سرے درے سیٹ کوای دو کوای نو آئیم شور چی دیر فرق بتاو سکے دیر زیاد مینا ون ویک انچس کی با ڈیفنیٹلی رازی کنا ون ویک کے دا سے زر فرق رازی کنا چی بندہ ورتا حیران چی دا کم میرے کلو
په انچز کې کنه رو انچز کې ډیر زر فرق راځي او مونږ دا مینا پکار هم انچز دی باډي ټون اپ شي خسته شي دا صبر وکړه دا فل کم کنه بیا ستاست یو خبره کوم دا خلکو مایند کې دی چې زمونږ ویټ نه کمیږي ها په ویټ مشين باندې بار بار خيږي بار بار هر 5 منټ بعد ویټ مشين او هر 5 منټ بعد ویټ مشين نو بای اغه سره خو فرق نه کوي بل دا دی مینا چې کلا تاسو ویټ کمیدل سٹارټ شي سو دا 10 مکمل کم خوان 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نو دې کې دا شي مینا چې انچز ډیر زر کمیدل سٹارټ شي زکه چې ایروبکس چې دی کم چې دی پراپ سره کیږي وداؤټ مشین دا چې دی دا انچ زر زر کمای فورن تاسو د باډي شیپ جوړېدل سٹارټ شي دغه دا کمال دی زکه چې مونږ خپل باډي یوز کول غیا یو مونږ خپل چې د باډي کم سایز دی هغه مونږ سکویز کول غیا یو او کله چې تاسو دا ګوره چې را یو میاش پس یا دو میاش پس دا خو خالي 1 کی جی ویټ سم کم شو او بس دا سی وی چې هغه زیات شي برشی د دې دوه وجوهات دي یو خو چې د کله تاسو ایکسرسایز سٹارټ کړئ نو اوبویسلی فرست منچ دې کم از کم 1 kg یا 2 kg پورې برزي ها ولې چې مسلز یوز ټو بی نیو هو هغه برزي هغه نه پس یو دم لاندې راځي ویټ ٹھیک شو ډیفرنٹ باډیز نمبر ولې زیرو دا دا سی وی چې تاسو مسل خو کار کوي کنه فټ خو ریډیوس کېدل سٹارټ شي او مسل چې دې هغه ګین کېدل سٹارټ شي نو ستاسو د مسل ویټ خو وی کنه نو هغه مسل زو پړسیږي او پړسیږي نه مسل چې دی افرم شي دا څه چې دی مونږ ایکسرسایز نه کوو مسل ډل پروت دی هغه کار نه کوي او چې کله چې دی تاسو ایکسرسایز سٹارټ کوي مسل اکټیو شي خپل ځای کې نو چې کله هغه اکټیو شي دا غي ویټ شي نو خلک بیا دا سوچ کوي چې زه خود درې درې غنټې جیم کې تیرو ما او دا څه ایکسرسایز دی او زما ویټ کمیږي نو تاسو په ویټ چکر کې ما پریوزه آل اوور دی ورلد چې تاسو وګوره نو هغه ویټ پسې نه ګرځي زمون صرف خلک دي چې هغه ماشين پسې ګرځي کله ویټ ماشين دلته او کله ویټ ماشين خروج ماده چې نه کوم لیدلې دي چې لاش یو سټپو کې ایکسرسایز وکي او بیا ماشين ته ویټ ماشين ته اخیږي دا غلط کانسپټ دی بالکل غلط کانسپټ دی تاسو همیشه خپل انچز چیک کوئ انچز کې دا وی چې هغه تاسو ویکلی انچز چې دې زر زر کمیږي او ویټ چې دې ګوره دا غي ډیفرنٹ وجوهات دي کله بچی تاسو وبزیات اسکلی کله بچی تاسو مال غزیات خړلی کله بچی تاسو د میاشتې ورځې نږدې وی د ټولو وجوهات کې چې دی ویټ چې دی اف فلکچویټ کوي کله هغه برزي کله هغه لاندې راځي نو ویټ چې دی هغه کله هم په یو پوینټ کې بتاته نه خي هغه به ډیفرنٹ وی هر هغه کې سحر چې چیک کوي ډیفرنٹ دی ټولو ورځې میل خوري هر څه کوي هغه بیا ډیفرنٹ یو کله صبح مسکه نو تاسو بیا زیات خي او جیم کې چې دی هغه کې دا دی چې تاسو ایکسرسایز کوي او بس کې لګي هغه کې اوبویسلی ویټ بیا زیات خي نو هغه ویټ چکر کې تاسو مپروزه تاسو دا انچز په چکر کې ساته ځان زکه چې کله انچز کم وي تاسو به خخکارې ویټ دی کم شي او ویټ دی کم شي او تاسو شیپ دی نو فائدہ څه دبا خو بیا مو ماغه سی وی باډی کنه دبا ډبا باډي ډبا وی کنه دا سمون هغه ته ډبا باډي وایو نو تا تنه وې ما بڑی لینگویج تا تنه وې ما هغه ته مو ګور هغه ته خاني نو پې کندي او غلې به ډبه ورګه پنه آل تا وې لې شما هاي او تس او پرونی وی کابل راځي وې وې بابي تیری کندي ان کې بال کټا ته رنگ لا مې بوډه پی لگ رہی ہے تیرے نال حبیب زمګه فهمیت سپ تم دا مشوره ورک کنه دانن سبا خزم غواړي کنه چې لګ شاته سړی لکخ کاری زه خیر دی اجزان ود دې بزړه دی یار مینا تولې داسه ظلم کې اچھا مینا اوس بل ایکسرسایز ته زو طالب روان اې دا صرف همې چې منیب نشي چې داسه پخوا کې سره ټن ټکورو لګي نه نه مونږ ته نه لګي یا گئی اې تیرې شد دی پیچھے تو کچھ اور بھی بنا ہوا ہے ہاں دیکھ ننے شد نے کاکے شاکے سارے بنے ہوئے سارے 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 اچھا اوس ٹھیک تے مینا انی پینٹ تو تک گئی ہے آئی ایم اوکے ہاؤ آر یو آر اوکے اچھا جی اولویز یو آر اوکے 1 2 ها دا اوس کم زید روز دا گورا دا لاسونم شو وی خپیم پکیو چتا دا لیگزم شو بیا 1 ها دا چی بیک لیگ اپ کی گی روز دا ہپس دے پارے دی کنا فول فول دے زنا واخلا تر لاندې پوندې پورې ٹھیک شو او لاسونه چی دی دا گورا پورا شولڈرز او بیا لیگز ہاں ہاں ٹھیک شو شولڈرز
and bia legs lak shat bad rag pashanti la tam we na wa wa chika mummy na zyada kai we rag mi na sirata counting lak sok bal kas satam shpinzo shpaga na we chi o kas satam wala wa no zo kam ya us barat to salur za ya rag ke uch no gora da wan Oh, that two. Two, ha. ठीक शो. बस उसका ना ten. Last ten शो. Two, three, four. The four. The five. The six. The seven. The eight. The nine. Of the ten. Good job. Yay! You did it. जबरदस्त. ठीक शो हाँ उस दे के दास से दे मीना चे तासो कला वेट एक्सरसाइज चे कवे वेट मीन डबल नो आगे के बतासो हमेशा दा ख्याल कवे चे वेट यूज चे कम दे उस अक्सर चे दे माँ दा कतली दी उस मुंग दा एक्सरसाइज चे कला खायू लाइक उस जवेम चे तो दा एक्सरसाइज का ठीक शो दा दिस वन दा देर जबरदस्त एक्सरसाइज है उस दे के खजे सके चाहे जान बचकोल लो रच स्टडी की कि आगे दा शुरू की आओ ठीक शो गलत तो दा वर कोटे चिकम मिस्टेक्स थी दा तासु दा पारा लगा अल्ट पॉइंट उठ कोलो दा पारा ट्रेनर जरूरी दे ट्रेनर इस बस बगैर निम्गड़े दे ट्रेनर बगैर स्टासु एक्सरसाइजेस हम दूर है दी और स्टासु जिम हम दूर है दे नो ट्रेनर जका जरूरी थे चाहे आगे तपता भी चाहे बा कम टाइम तासु ना कम कार अखली और कम एक्सरसाइज या कम प्रॉप चिदे अगर यूज कोलो तरीका सदा आगे शादे आ प्रॉपर जका ची गलत एक्सरसाइज हम वेट गेन की दा ख्याल साथ है और या तालब रगम की मसल जिन मसल खराबी की खराबी की खुद खराबी की रॉप्चर शी मसल खराब शी वेट वापस गेन के दल स्टार्ट शी लगा डिफरेंट वजूहात है गलत एक्सरसाइज ना गलत डाइट ना दा कम है एक ही जब म्यूजिक ला दी दा सका एक्सरसाइज में मैं प्री ख्याल तब मैं टॉप वाली हां दा सिर्फ मैदान न दूरी तो बस हूं हां पे मिदे द चा जन जो बारा तुडू खा उधर दे छे मा बता मुसर चैन पोज वालो नुवेद्रो दाओ करोस दे इत न कौजा एक्सरसाइज हम न को चल तू ला व्याप गुरो मुसर चैन पोजो न बजूर शी खा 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 न दी जोड़ोल हां न दी जोड़ोल मार खो बस ब्या में खपके मीना किन्ने हो गए ने तेरे कोई पांचवा है अच्छा मां तो खुदा में याद नहीं दी बस खो आगा खास एक्सट्रम्पोर करती जा रही है गिन नहीं रही है एक्सट्रम्पोर न लग गया है वहां बस जैसे भी बस पर है असल के माते लगे स्टाफ फेवरेट टूल ले जा आवाज फेक दे सारा स्टार्च सोना बॉडी टोनिंग दिया का डेर खोले रहा है दैट्स व्हाई आई लव इट अच्छा उस बता सो दासी द बॉल बदीज है कि शात उड़े बार बोरे वापस रुचे तक अब आप मख के बिल्कुल फ्रंट के दासे रोड़े लासुन हो गोरे बिल्कुल स्ट्रेट थी बराबर बच्चे राजे नो दासे ब कर्व की शी और स्ट्रेट बराजे नो दागा शांति बशी अपर बॉडी ट्राइसेप द पारा डेर खदे टिशू और दा द शात सेटम दे ओसरो नेक बिल्कुल बिल्कुल नेक द हंची वर्तवई ट्राइसेप द पारा शोल्डर्स और सासु द विंग्स सिंगई Eight. Inhale, exhale. Papa की जारी साथ है. Pose ना बस साथ Nine. आओ खुले ना बहुबार से. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. दा वाले तो नज़ूर है तबले लव. Seventeen. Eighteen. Eighteen. 19 and last and one 20 20 well done dekhi us like a my exercise ko then I feel it chizama da portion yeah chizama da portion theek sho swazi ba swazi swazi bilkul der kuli aur awai chika der mazedar tarike sar swazi mazedar zaka chi I need it gora ragla kana chizama pa mazedar wan mazedar maz
زراغ لم مزیدار مزیدار دی جانان مزیدار تا مانا بغیر اونکو یا ریلی ناو خان چاچی دیر زیاد لکه تاسو تا بخپل حساب پته لگی چه لکه چا خوراک زیاد کردی وی یا چاچی دی غوخی زیر زیاد خوڑلی بدپریزی زیاد کردی ڈائیٹ نا بلکل تاسو ورد ورطی ہے او پا بلا بلا تلی ٹریکم بدل کردی آغای دا پارا دادی چه دی پورا ویک کی تاسو ڈیٹاکس وارٹر جوڑ کے او تاسو چی دیکھ پل سٹمک زکا چی ایسیڈیٹی دیرہ زیادہ در خروس خلق وی دا ہیکن چکی گی کنا لکوی ایکسرسائز اپنی جگہ خوی دادی چی داتا پو ویکس کے چی دیستا ویٹ ریڈیوز کئی is it true? ہائکنگ ہائکنگ is the best way for strength strength آخی سر جوڑی گی اور دیر خوا تو خو لگا ہائکنگ تا یو رز لارا شا ویٹ خو گورا مینہ ویڈ خدا سے ملوز کی گی چیزے لگا تیزا تیزا دل تلالشم پا دے پوڑو خیجم کشم خانے غر تختل دی نغزہ کا ویم کنا نو بیات تا چی ہائکنگ کے نو داغی خپل یو اغدی چی لگا کرائیٹیریا دا چی تا ہائکنگ پا پلین ماندے کل تا ہائکنگ پا آغی کی کے سٹرپس کی کے ہائکنگ اس ہائکنگ دیر زبردست لگا یو سورس تے فور ویٹ لاس فور باڈی ٹوننگ دا ضرور کول پکار دی میاش کے اوزل میاش کے دوزل خام خا چلنا چلیے نا کسی ایک دن یارا دا بریک نزدی شی بیا در پس درزم رالو رالو نا بشید رالو تاسو لگ بریک واخ لے زی یو منٹ کے رازم ما گپ لگولو گپ میں لگولو دا سرے بس مرتلم اور پسی خو بچ ہوئے تاسو گپ میں سرے لگولو تو دا سی چل دے چے دا خوش ہو خواہ ڈیٹوکس وارٹر تا یاد کا کرو اور ڈیٹوکس وارٹر لگ زر ضرور ہے ما زکا چی ایسیڈیٹی ڈیرہ زیادہ خلقو تشوی دا برننگ کی گی سوزی میدہ سوزی آگے دا پارا بتا سو بو بوتل بچی دے آگا واخ لے آگے کے بادرنگ آگے کے دا نیمبو ادرک پودینا دا بتا سو پکی واچوے او دا بخم مزیدار دو دری گھنٹے بدا پری دے نیمبو بادرنگ پودینا ادرک ادرک دا چی دے بیا تا سو با اس کے دے سر بدای چی ستاسو سون ایسیڈیٹی چی دا اغبا ڈیٹاکس شی ستاسو میدہ با بلکل صفا سترہ خیستخ کلی بشی کہ دے سر ہم نخی کی سیکنڈ ٹو ہاف گلاس چی دے یخ ملک لکا واخلے تاسو پائے او آگے کی تاسو پنچ آف پنچ آف وہی لکا بلکل دا سی دا چوٹکی برابر ہاں چوٹکی نا چوٹکی نم کما بلکل بس دا سی یو دا سی معمولی گونتا کی بس سوڈا کھانے سوڈا با تاسو پا کیواچے وے اڑو سوڈا او آگا بچی دے اس کے آگے نا پس تاسو با تماشا کوئے و تاسو با ماتا بیا گونڈ عمر دوا کوئے کما تماشا بای آگا چی بیا پا واشروم پلائن کی بلاڑی زلاڑا مدا پوشو تاسو پوشو تاسو بریک والے بیا رازو ویلکم یوزل بیا د خیبر خولی سحر د پیښور نه نیخ پنیغه تاسو ته وایم ستړي مشي پس د دمیجی او څنګه چې روز ایکسرسایز وکړلو روز تیاریږي واپس راځي چینج کوي خو موږ سره زموږ د نن ملمنا چونکې نن ورځ وي د زنانو نو کوشش هم وي چې د زنانو په ټولو حقوقو باندې په رایټس باندې د زنانو په جهیز باندې د زنانو په وراثت باندې په الله کې د زنانو دپاره کم کم رولز دي په هغې ټولو هر څه باندې هراسمنټ باندې خبرې اترې وکړو نو د دې دپاره موږ سره یو ډېره زبردسته عائشه ملک ایډوکیټ ته جی وایس پرزیډنټ پشاور بار د موږ سره ویلکم کو اسلام علیکم څنګه عائشه جی وعلیکم السلام څنګه تاسو ټیک ټاک الحمدلله فرسٹ آف آل ډېره مهرباني چې تاسو راغلې تھینک یو سو مچ څنګه دې لایف څنګه روان دي مصروفیت څنګه روان دي بس ښه روان دي ما خو دې کال الیکشن کنټیسټ کړی وو نو افټر 20 نه ولاړی انڈیپینڈنٹ ولاړو ما زمونږ یو الائنس او افٹر 20 ایئرز یو فیمیل وائس پریزیڈنٹ دا ہائی کورٹ بار را لما سکسیسفلی ما دا کنٹیسٹ کو دا الیکشن آو جی اوکے ډیر زبردست نیوز موږ بیسټ ویشز دې ساز پاره خدا راته وایي چې کیږي س لا کې روزته روزي تبدیلی راځي آیا هغه صرف کاغذي کارونه باندې راځي کو نه هغه سے پریکټیکلی هم پاغه عمل کیږي پریکٹیکلی عمل خو علی کیږي چې خلق را مخ کې شي چې یو جج یې هغه ځان نه خو چاته نه وایي چې تاسو خپل رائټس لپاره راشي صحیح نو زموږ په معاشره کې چې دینو لیک اف ایجوکیشن او لیک اف اویرنس دا ډیر زیات کم دی خلق چې دینو اویر نه دي چې دا غي سر رائټس دی زنانه هم نه دی اویر او نارینه هم نه دی اویر سپیشلی کولو سایت سپیشلی فیمیلز نه دی اویر چې غي سر رائټس دی صحیح
اچھا جی مون کو خبر او کو جو کہ ډیر خبرې دي زنانو سره ریلیټډ کو مونږ غواړو د ماشومان هم وګوره هراسمن هم کیږي سورو کې هم جدي زنانه چې دي غریبانه نه ټارګټ کیږي ورکړي کیږي بیا په جهیز باندې چې مونږ وګورو بیا د ټولنه مین غټ چې د زنانه کم اسلام غیله ورکړي دي وراثت حق هغه غیله نه ورکړي کیږي نظر انداز کیږي ډیر کم ورونه به پلاران به چې ورکړي अदरवाइज نه ورکړي بالکل دا زمونږ یو ډیر زیات د معاشري چې دینو کمزوري دي چې دلته رونه او ایون خپل مور پلار چې دي هغه خپل لونو لچ دینو جائیداد کې حصہ نه ورکړي او چې کومه حصے لره اومزي نو زیات تر داغي مرډر وشي یا سره تعلقات پریک دي تعلقات پری دي یا وی چې بس ته بده کور ته بیا آینده راځي نه یا زمو تاسو سره تعلق ختم شو نو دا زمون چې دینو هر ځای کې مطلب تاسو ته یو جمعات یو د موسک حوالہ در کومه هغه کې هر فرایډي لچ دینو هر وخت هغه کې هر فرایډي کې هغه کیږي خبري کیږي اتر کیږي خو هغه کې د خزو حقوق باره کې بالکل خبري نه کیږي نه دا غي وراثت باره کې حالکه دا قران پاک کې سوره نساء کې را لې دیا چې تاسو چې دینو خپل لونو ته هغه حقوق ورکیا دین د چپاغي کې زنانه تا ورکړې شوې دی وراثت ورکړې شوې دی بل یو ورو کې نشته ریلیشن نو آیا په دې باندې د کلونو داسې یو بحث را روان دی یو جنگ را روان دی دا ول نه اکسپټ کیږي ول زمونږ لا دومره پاور ول نه لري چې آیا بغیر د جنگ د چې دینو جنې لاغې د وراثت ورکړې کیږي ضروري چې جنې به خامخا روزي به تنګيږي به عدالت ترازي نو بیا باغې له دغه حق ورکړي نو دا وایم کنه دا زمونږ د معاشري المیه دا چې زمونږ کې اویرنس نشته لیک اف ایجوکیشن دی چې چرته ایجوکیشن دی یو تعلیمي یافته خاندان دی نو الته ما ډیر کم دا مسله کتلې دی دا مسله الته نه روزي چې کو چرته چې بالکل جہالت یا تعلیم کمی دی الته صحیح خو بیا جهیز باندې کوم خبر وکو مونږ دلته ډیر غټي غټي خبرې کوو کنه دی باندې مونږ چې جهیز بنالو دا بنکو خو بیا هم چې کلو سایت مونږ ګورو نو جنې ډیر جنې کېدا سیناستی دي چې جهیز د وجنه ولې چې مور پلاری فوټ کولی نشي نو دا سیس قانون نشي پاس کېدی چې آیا بس هغه چې د مور پلار سومره وسیا غمر ولور کې او دغه نه زیات ډیماند نشي جی دې کې خو قانون پاس شوه دې ډاوري آرټیکلز باندې مکمل پابندی دې خو مونږ پہلی به خپل ځان نه بچی انجلوا قانون خو ډیر راضی خو پاغي باندې امپلیمنٹیشن نه کیږي بیا زمون خلک چې دینو اغي چې دې کوآپریشن نه کیا نو مونږ به دې لپاره مونږ پہلی ټولو نه پہلی خپل ځان بدلو با مونږ چې دینو یو هندویزم چې دې د اغي ټول رولز چې دې رسمونه دي هغه مونږ ټول اډاپټ کړی دي نو دا صاحب خبره سي چې ځان نه به شروعات کې هغه د ځان نه شروعات کوم شنو بیا د سره کاروا کې د سره ملګری نه کیږي کنه ولې چې تا ته پدې چې کوزه پدې کاروا کې شریکي ګم زمو دشمنان زیاتېږي نو دلته هغه د یاري خوف د وجنه هم خلک رستو پاتې کیږي لګیا بالکل جی اور دلته زموږ معاشري کې دا مسله دا زموږ مذهب کې دا مسله دا چې موږ خپل مذهب نه ډیر لري یو خپل مذهب کې زموږ سروایول نشته یا وی کوا چلی ہس کی چال اپنی بھی بھول گئے مونگا نورو ریلیجنس پس شی وی یو دا نو گوری چ اغا نور ملکوں نے تاسو گورے نو اغي قران مجید راخلی سٹڈی کئی دا قران مجید کم سائنس چ نن سبا کم سائنس یا قران مجید نہ اوزی لگیا دے اغا ٹول اغا چ کم تھیوریز دی یا کم اغا دین دی یا کم رغدی اغي وی چرتا سو مسلمانان یا تاسو قران ویلے او تاسو پنه پوی گئے مونگا دستا سو قران رالو اغي نہ مونگا چ سکی گیا غدا غی نہ رو بس نو زمونگا دا شی پکی کمزوری شتا زما خو خپل سوسائٹی والا تا دا ریکویسٹ دے چې تاسو خپل لونه چې دی اغي پرورش وکي او بیا پورا عمر اغي باندې تعلیمونه وکي او ورسري بیا جهیز نمبر کوي دا یو ډیره غلطه خبره ده دا خبره ډیره زیاته کنډم کوم پکار دی چې دا جهیز لعنت بالکل ختمول پکار دی بالکل بیا اغي نه پس قانون راضي او اغي نه پس داغي امپلیمنٹیشن راضي زما په خیال دا چې هر یو شی ګوره وي هغه ته خلکو له پس پیمو کې ورنه نه باسي کنه بیا په اغي عمل کیږي لایک د ویکسینیشنز چې راشي کرونا شوا نو ارچا نه منله خو چې څومره غ زیات شو په نیوز کې په ریډیو کې په یو شی بل شي کې نو خلکو منله خلکو کې کیر شروع کو دغه شان پولیو کوم غ واخلو خلک نو زما په خیال دا سه هم دا جهاز شو نور دا سه غټ غټ خبرې کو پاغي باندې مونږ بار بار کمپین کو نیوز کې چلو چینلز باندې شو پر وډو باندې را شو دا امپلیمنٹ کول پکار دی ختم شي دا امپلیمنٹ کول پکار دی د پدی پراپر چې دی قانون دی چې تاسو به ډاوري بنور کوي خپل لونو سره او هغه امپلیمنٹ کیږي نه لګیا دی نو دې پر دا سروز پکار دی خو بیا هراسمنٹ
دیوانی براشو هغه ماشومانم سیف نه دی او غټم سیف نه دی بالکل جی زمون معاشره کې نن سبا خو سړیم سیف نه دی خزم سیف نه دی او ماشومانم سیف نه دی صحیح او ټولو نه زیات دی کې ټارګټ فیمیل او ماشومان دی بیا چرته ثرد نمبر د سړو راځي سړی خو آی ډونټ تھینک سو روز شغه هراسمنت کې راشي نه نه شته ولی نشته اجه سړی شته اجه سړی ډیر شته پکې هغه کې میل الکان شته سوچ گئی چی جن پردہ کیوں ساتھ ہو کالکان پردہ کیوں جن کہ اوس هغه کیسه ده چې پالک به مېریږي چې لیټ راشي لیټ شي نزلوب کرے رې به چې چرته لاړو چرته لانړو سوسایټي خراب شو کنه سوسایټي خراب سوسایټي خراب شو فرند شپ یې فیک دی اسې لکه په نوم باندې فرند شپس دی او نور چې دیتا لګی خ خسته پړي او دا سټریک شي لکه ملګرو کې هم مخلص ملګری پاتې نه شو روز چې هغه تا ته سما د رواني پہچانو کی کنه لار درته سما خو کی کنه لالچی لالچی ملګرتیا شو او هغه خپې والو والا کیسه ګور نشي دینن سبا چتو ګوري ډیفرنٹ ټایپ هغه ډېر اسانه پورټیبل شوې مخ کې بخوي او ډېر ګران کی سوا اوس خودو نه اسانه دي خپاره مغه خپل په بیډ روم کې یا په واش روم کې خخ ایزیلی لگا ته هر یو دا سکار کول شي چې هغه د نه کول وی ماته همیشه خبره کوي کنه وی اونې ته ګورو نو به سوري تکې نه چې نسل ته ګورا نو بیا وسره دوستی کوا او ناست ولاړه کوا هر سړی وي د دوستۍ لایق کس نه لایق دی ته ګورا کنه دی انګریزانو ته ګورا نو هغه چې د سپیم ساتي نو هغه نسل ته ګوري بیا ساتي نو بیا فرند شپ خدا سے خبر ده چې هغه خو به خیت لکا دا سے رائټ هاند او ته ځان ته یو شیډو جوړ کی او شیډو چې بیا تعالی دوکه در کین نو هغه ټایم بیا تاسو سکاوي بالکل او دی مامله کې چې دین او ډیر هراسمنت کورس بوت وجود کی را لی دی خو چونکه زمونږ ها دلتا ایجوکیشن کمی دی دا اویرنس کمی دی نو 100 کې بچر تا 40-50% زنانو ته په پته کې هراسمنت کوټ سم دی نو د دې کې زمونږ فدرل کوټ سره هراسمنت کوټ سره خبري رواني دي چې هغه خپل دا سیمینارز ورک شاپس داو کې چې لکه خلکو کې یو اویرنس پیدا شي ښه لکه دې لپاره کې یو سن اس هلي زلي کېږي چې لکه هغه ته پته لګي چې لکه سر دا اوسنګ مونږ ناشته یو نن دا پروگرام ته وسو سره عائشہ نن مونږ سره د جی ته ناشته خبرې کې ز کوم لګي ام خبرې نو دا ټول اویرنس ته کنه نو چې سو کې ګوري په خه طریقه باندې چینل ناړي نو هغه بس نه سې زده کړو کی او چې هغه دا ګوري چې لکه دیس لګیا دی اسې پته نشته بیا بس خبرې کوي نو بیا هغه سې اویرنس نه پهلاويږي ګور زنانه بیا هم ووري او ګوري خو پدا سی قسم رغه کې نارینا پکا سیګنور کوي داسې قسم شو ولې چې هغه نه غواړي چې یو زنانه ته داغي د رائټس پته ولګي پته ولګي هغه ویر شي امان حق غواړي دا وغه نو زما په خیال سړو چې سو پرې سړو ملګرتیا نه کنه سړی د بیک بون نه جوړ شي زما په خیال خزي سن شي کوي نه دي خزي ولې نه کولی شي خو خزو کې ز بیا بیا دوباره هم دغه خبره کومه چې هغه کې یو اویرنس نشته یا او دا ټول لیک اف ایجوکیشن او لیک اف اویرنس دی د وجنه دی پکار دی چې زمون سمره دا ایجوکیشن چې دی دا پروموټ شي او دا ډور ټو ډور سکولینګز راوزی او دا هراسمنت چې دی دا زمون یو سبجیکټ پکار دی په پرایمری لیول چې جن کو ته شروع نه پته چې زمون سر رائټس دی او چې دا چې کوم انهیریټنس دی دا یو په پرایمری لیول باندې دا یو سبجیکټ پکار دی چې جن کو ته اویرنس سی پرایمری لیول نه چې زمون سر رائټس دی او هراسمنت څه مطلب دی چې کله مونږ تاسو ګورم نو هغه یو هراسمنت یعنی کنسیډر کوو بچ دا مونږ ته هراسمنت سره ګوري نو دا په پرایمری لیول باندې دا سبجیکټ سره لل پکار دی لکه څنګه چې په تاسو ګوره نو سبجیکټ کې لکه نصاب کې تبدیلی راځي کله یو چپټر راځي کله بل چپټر نو هغه کې هم پکار دی چې په بوکس کې دا سه یو چپټر واچولې شي چې هغه کې جنکو ته الکانو ته دا پته لګي چې لکه دا ګډ دی دا بیډ دی دا شزونه هغه سٹارټ نه بچي وای نو هغه به دا هغه په مایند کې بکینی هغه هغه بکینی په هغه کې په لا شعور کې سب کانشس کې با هغه کینی نو هغه بچي مخ کې روان دي نو اویرنس چې دی هغه پوخ عمر کې ني اویرنس چې دی هغه سٹارټ نه پکار دی بالکل بالکل هغه اینڈ کې چې ښه کنه لوز دی
عمر کې خیا هغه 14 سے 10 12 کال ماشوم ناغه په اسانه باندې نه پویږي کنه هغه بوی چې لکه دا ماته سوي سوي لکه دا خبرې څه مطلب دی دا څه داسې غټ افات راځي دی ماوسه بیا او نه پویولم نشي لکه یو سي مخکې به ماشومان چې دی یو خزه بیبي کنسیو کولو نو خلکو مونږ ته مور وی د سین نمونی ولې او په خټو کې مونی ولې دا مکړه ماغه مکړه پری راغله پری راغله اوس یو ټایم دا شو چې زما په خیال د وم تم کلاس ما دا ایج ما شو مې هغه ته پته چې ها دا د مور په خټه کې کنسیو کیږي او جوړیږي نو اوس دومره چې ګور سنگ دغه شی نه اویرنس راغی ما شو ته الګ ته جنې ته پته پکار دا شی هم دي دا شی هم زما په خیال تاسو خبره سي دا شی مو شي سبجیکټ پکار دی په پرایمری لیول کولې خبره وکړه بالکل نو دا به اوس چرته آوازي جی دا خو پکار دی چې باقاعده دې دپاره اوس یو ډېر ښه څنګه چې خلک روزي ښځې روزي زر په یو هغې باندې آواز باندې او بهر روزي پکار دی چې دې شیزونو له مونږ بهر روزو بریک والو ښه آواز دې له ورکړم ښځې او بریک دی که نه یو ځلې بیا درته وایو هرکلی ډېره ګرمي ده الله دې رحم وکړي ډېره سخته ګرمي ده نور ډېر تیز دی نن او هغه ورکوټي اون ته کې د ټوټم دښته چرته د ورځې ټوټا د ورځې ورځې مړی خا د ورځې ستا غوګون هم لاړل پکا ما لاړل او ته بغلش پړې و نه نه زما خیال ته کوسکړی دی خې دی چې ویلې نه شي هیډفون سره خوشي وي دي هیډفون سره خوشي وي دي اصل کې ته دوه خبرې کې کنه 24 غنټه هیډفون دی چې اوس نارمل आवाजونه پتا نه لګي نو ساغ سین ختم دی خو شکر دی هغه 24/7 ولا سین اوس مې اچھا رغه دې خبرې وختي دلته مونږه خبرې کول اوس بریک کې چې اکثر کسان کې سوګټي حق د پاره आवाज اوچت شي او غټي بیا غ قبضه نه ورکړي کی لکه عدالت او وکیلان د دې ذمہاری بیا خلی چې او حق پم دل درکو دا چې کوم ایگزیکټلی دا خو د ایگزیکیوټینګ کورټ کار دی چې هغه خپل اورډر ایگزیکیوټ کی اوس چې خلک جرګه کی نه پکلونو جنگو کیه او چې کله غی حق ملو شي نو ایگزیکیوټینګ کورټ نه بیا غی جرګه کی نه دی نه خته چې شروع نه غی بیا په جرګه کې ختم کای کنه ختم کیه خبره نو دا د ایگزیکیوټینګ کورټ ته او دا خو پراپر د دې لو دی چې موږ دا اډاپټ کو او ایگزیکیوټینګ کورټ چې دې دا غي کار دی چې هغه به څنګه خپل اورډر امپلیمنٹ کوي با عائشہ بیبی تاسو د کوم ځای زه د پیښور یم او زما فادر د 400 دی دی بس بیا خو 400 والا شو نو ولې چې نه سم بلډ بلډ کوي نه بلډ بلډ او سی کې دلته ستاف پلوان دی او ساری ګرا والے نه نو سی کې دلته په خبر کې او جی اب سنگ وکالت ته سنگ راغله خپل شوق او نه امی ابو سایډ نو نه نه زما خو فادر لگ مخالفت کو لگ نه لگ ډیر چر سدوال نه منی او ایگزیکټلی اغي با دا ویل چی ته بزی او کچرو کی بکی نه نو اغي بل اغي ته بل کدا خبره بل لگ سنا مناسبه بل لگی دا او زما ډیر شوق نو زه په شوق لرم خاص تاسو خپل ځاني شوق او یوازې یو خورې نور ورونه خوندې شته موږ پینځه خويندې او دوه نیمه یو خو ماشاءالله وکالت کې صرف تاسو یې او جی زه هم زما مشرور دی مشرور دی نو پس د واده چې دی نو خاون اګری په جواب باندې بالکل جی زما هسبند چې دی هغه ډیر کوآپریټیو دی ما سره یې ماشاءالله ګوره خبر او ما غراله چې هغه لکه د دې سات او د دې سات ولاړ دي نو هغه سونه ایزی ده خو چې هغه مخالفت کولو بس بیا به دا ماجز او داما ډول او مین شي دا ګورې چې پلار سپورټ هم یعنی کو پلار جنې د ټول ناول چې دغه جړې مضبوطي د پلار په کول کې مضبوطي کو پلار نه غوښتل نو زما خاصا شوق نشو ګوره کېدل بیا په دې ډېر لخپې لاسونه وال خو نشو کېدل سروایوول بیا نه کېدل او تاسو بیٹر هاف شي دی هغه لایر دی او جی بس بیا خوب بس بیا وی مل بیٹی دے خوب جمی کی جب مل بیٹنگ کی وکیل دو وکیل دو نو کور کی مارگیو کی کنا نارمل خبر ہی کوے نہ نہ نارمل خبر ہی کوے ہاں لکہ وکالت تے نہیں وی آفس نہیں وی نہ جی بس ابھی خیر لکہ خیر ریلیکس او ریلیکس سنگ کی دیشی لکه چا ته پچی یو کیس باندې تاسو ډیسکشن یا چې دین بحث پیو جنا دا تا ګور دا د سر زیاتې کو دا داسې نه او داسې وسر کی نه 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 جی زمونږ کور ماحول بس کول اند کام دی اچھا اچھا او بچی به دې طرف تراولې یا نه بس دل تا سٹاپ پې دا جی دا باغی پر ډیپند کوي چې هغه کوم فیلډ ته تل غواړي او لاډی ور واړ دی چوائس اف دیم کنه چې څه غواړي ها مړ واړ واړ دی هغه ته پته چې مونږ بس سلیکټ کو ټیچر سبا جوړي پایلټ جوړي
دجی زما زوی چې دی هغه د کیج سټوډنټ دی او لا لا خلا خوش خلا خو په کوونو پیګم نه چې واټ از ډریم اند واټ از فیوچر ز الله پاک دی والا یو ډیر خجوند ورکی او د وکالت کې خو ماشا الله تکړه یې خپل هغه کارونو کې خو د کور په کارونو کې څنګه یې بالکل زیرو یې وای دا وګوره وی شرمولو وی ورکینګ لیډی کار نشي کولی نہ زیرو نہ بیا کوکنگ سوک خو کئی تاسو کوي کو تاسو ہسبند سے کئی نہ جی مطلب مخبل کوک کئی ہا کوک کئی کوک کوکنگ کئی وای دا کوک دا لاس میں دونا نی خو نہ کلا کلا یو نیم کوک ډیر خوی ډیر خوی یوز ٹو شاغه کی تا ته د مور او د خزی د لاس زایکی ملاوی نو ته ډیر زیات لکی بای چتا ته باغ سے کوک ملاوی کی کنا دا خو ډیر کم وی او وای تا ته د جاب ٹائم کی وای میم زدا کول شم زدا کول شم زدا خو چې کلا پخلی تراشی نو بس بیا ګړنګا مې پخړی ډیر هغه زما من چا غو خو پخکړی و چا پخکړی و نه کوس ما سره اوس دا یری کنه چې ٹی وی ټول ګوري کنه داسې خسته روجې پخکړې وې ها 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 او ما سره نور یری نه ما سره د کور والا غوې چې په بل دومره خسته روجې پخکړې و دومره خسته پخې زو اکثر خان د مهمال د شیف ضرورت نشته او کو چرته ما کیفه کولا کړو نو شیف نو به شیف یو ار د شیف ها خو زبردست پخې جواب تا ته لکه تا ته مخکې نه ملاو یا ما سره د شیف سره بیتنه نه کوي پلیز آی هاف ا شیف دا څه ده کنه روز بالکل دا څه ده نو خوراک سکا کوم څه وختي مال رئیس وختي ای دا خدا ارچا زما خیال دا رئیس واحد دا سی او خوراک دے چې دې ته بسګنا نه کوي او چاینی زمرا ته خوخ دی تاسو خوان چې دین او هین کو زبان دے نه نه پختون دی غی د ثواب دی خد ثواب دی او جی او تاسو چې دین د پروري شرط په پیښور کې وشو او جی زکه چې پختو کې تاسو له غوند د سی رغه ټچ راځي اردو ټچ راځي اردو ټچ راځي لکه پیور دا سی هغه نشته په زما نیا چې وا هغه هین کې وا کنه ها ਨੇ ਮੈਂ ਕਹਿਨੀਆ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਟੱਚ ਹੈ ਨਾ ਕੁਝ ਗੜਬੜ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚਾਰ ਸਦਵਾਲ ਪਖਤੋ ਕੀ ਬੀਖੇ ਦੇ ਸਿਲਗ ਰਗਰ ਫੀਲ ਕੇ ਦਲੋ ਸਸ਼ੇ ਪਕੇ ਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਹਲੋ ਨੀ ਆ ਅਕਸਰ ਗੁਰੇ ਦਾ ਲੂਰ ਨਵਸੇ ਚੀ ਕਨ ਦਾ ਨੀ ਗਾਨੋ ਪਸੇ ਡੀ ਰਿਜ਼ੀ ਆਓ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਆ ਗਈ ਪਖਤੋ ਨ ਡੀ ਅਵੇਰ ਨੋ ਲਕਾ ਚੇ ਸੁਖ ਸ ਲਗਿਆ ਦੀ ਪਖਤੋ ਕੀ ਖਬਰੀ ਕੀ ਹਾਂ ਦਾ ਗਈ ਪਖਤੋ ਨੀ ਖਵਾ ਦਾ ਪਖਤਨੋ ਚੀ ਦੀ ਆਈ ਵੀ ਦਾ ਕੀੜੀ ਪੀੜੀ ਸੀ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਸਾੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਕੀੜੀ ਪੀੜੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹ ਸੋ ਨਾ ਸਵੀਟ ਦੀ ਆ ਗਈ ਚ ਦਾ ਖਬਰੀ ਕੀ ਉਹ ਜ਼ਮੂਨ ਦੀ ਪੇ ਖਬਰ ਕੀ ਉਸ ਢੀਰ ਜ਼ਿਆਤ ਇਮਕਾਨ ਖਤਮ ਹਮ ਸ਼ੁਤਾ ਫਨਾ ਗੋਰੀ ਉਸ ਕਾ ਚ ਨਿਊ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਰਾਜਦੀ ਆ ਗਈ ਲੱਗਿਆ ਦੀ ਉਰਦੂ ਵਈਆ ਉਰਦੂ ਸੇ ਆ ਗਈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਯਾ ਉਰਦੂ ਗਿਆਨ ਚ ਦੀ ਨੋ ਆਗਾ ਟੂਲ ਰੂ ਰੂ ਲੱਗਿਆ ਦੀ ਖਤਮੀ ਗਈ ਖਤਮੀ ਗਈ ਲੱਗਿਆ ਦੀ ਅਸਲ ਕੀ ਤਾ ਸੋ ਗੋ ਰੇ ਕਨਾ ਨੋ ਸਿਟੀ ਸਾਈਡ ਤਾ ਬਚੇ ਅਵਲ ਜ਼ਹਿਨ ਕੇ ਰਾਤ ਲੋ ਚ ਸਿਟੀ ਨੋ ਦਾ ਇਨ ਕੋ ਤਸਵਰ ਬਰਾਤ ਲੋ ਚਿਹਰਾ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਏ ਤਾ ਇਹ ਇਨ ਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੋ ਉਸ ਆਗਾ ਸਿਸਟਮ ਚ ਦੇ ਖਤਮ ਸ਼ੋ ਉਸ ਨਵੀਂ ਖਲਕ ਰਾਲ ਜ਼ਾੜਾ ਖਲਕ ਚ ਦੀ ਆਗੇ ਚ ਦੇ ਸਪਰੈਡ ਸ਼ੋ ਯੋ ਬਲ ਸ਼ਰ ਦੇ ਕਨਾ ਦਾ ਨਿਊ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਚ ਦੀ ਦੀ ਪਖਪਲ ਮਾਦਰੀ ਜਬੂ ਬਾਂਦੇ ਸ਼ਰਮੀਗੀ ਲਾਈਕ ਹਿੰ ਕੋ ਚ ਦੇ ਨੋ ਆਗੇ ਤੇ ਦਸ ਲੱਗੀ ਚ ਓ ਮੈਂ ਹਿੰ ਕੋ ਬੋਲੂੰਗੀ ਤੋ ਲੋ ਕਹਿੰਗੇ پشاوری یا فلا یا پنجابیاں تا سوال ہے یا سندھی واخلے یا ایون زمگا پٹھان کے آئی ڈونٹ تھنک سو کیوبا خو بیا ہم خلق پخپل اغا مادری جبی مانے دان ینگسٹر چی دیدی شرم محسوس ہے آئی ڈونٹ نو وائی او دو نه خوند دی او دا خلک دي چې دا غي د خلې نه ته دا اوري کنه لکه میټي زبان دا خو شرم دو خبره خو نه ته خو ماته د سي فلکی کی کی اغي رو رو دا چې کوم زمون نیو جنریشن لازی دا لګیا د خپل قومي زبان طرف ته روان اردو طرف ته ایگزیکٹلی اردو ته اصل کی اردو کی انگلش ٹچ ډیر خوان کوي او نور چې دی بیاغي کی انگلش ٹچ نشي دو نه خوان نه کوي نو زکه آی تھنک چې دی مشرانو مشرانو به هند کو ویلا بیا چې رورو دا نیو جنریشن راځي نو هغه هند کو تقریبا تقریبا لګیا د ختمي الموست اینڈ تر روان ساس خپل کوم جبه ډیر خوخه ده هند کو اردو کو پښتو مال اردو په وخت دی اردو می زبان تاسو اردو ها دی داس خسته مال اردو خو لکه نو شیروان چی سنگ وای ما تو اردو خوخ دے ما تو اردو خوخ دے میں اس کی جڑل میں گھسنا چاہ رہی تھی کہ میں نے پتہ چلی کہ کڑی کتھے دی ہے کڑی کتھے دی ہے تے کڑی دے ٹچ بہت ہے ہاں کتو کتو نکلی ہے کڑی زبردست ہے وعدہ خپل مرضی سره کړی دی لو میرج کو نہ ارینج بس دوڑا ویلی شی مکس ریمکس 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 میش اپ ہاں میش میش ډیر زبردست ها جینه کې راضی لا کې اوس نور زیاتې شوې او څنګه چې موږ وایي چې مختلف فیلډ دین مختلف فیلډ کې نور نور جینه کې ډېر ډېر راضی لګای ډاکټرانه به شمار شوې الوپاتیک هومپاتیک یا داسې انجینرینګ یا ایون پکې داسې څنګه غمو سره غنه د نو د ریجینل لور چې دا پایلټ چې دا
نو داس په وکالت کې هغه سپد نشای کراف انجینیر څنګه کنه نو داس په وکالت کې موږ نه کې ډیر راغله او ډیر شوق سره راځي او جی بالکل شوق سره راځي او ډیر بدل شي لاړی شي ولې چې وکالت ډیر ګران کار دی د کی پتا سبا ګرمي بم فیس کوي یخنی بم باران لګتا سدې ته فیلډ ورک ویل شي دا افیشل ورک نه دی چې تاسو افیس کې کې نه یا او اے سی والا کمرہ کے ہوتا ستا پتہ نہ لگی دا یو فیلڈ ورک دے دی کہ بتا سبا گرمی بم ٹالریٹ کوئی او یخنی او ڈیرہ منڈے فیس کے منڈے تھڑے کم از کم یو لس کالا خودما پر نظر کے دسے خاص ارننگ ورک نیشتے یا مجھے سنگ دی فیلڈ تا او ڈیر ڈیر خف فیلڈ دے وکالتا خوجی نکے سنگ راضی آگی یا جوڈیشری طرف تلاڑشی یا دا چې کوم لا سایت ته افیشل جاب زی هغه سایت ته لاړی کی نو ډیر کم می هغه وی اٹے می نمک برابر دم رجی نه کې پاتې شي نو ولې ډیس اٹے چې پکار دې چې بیا چې دا سی فیلډ چوائس کو نو پکار دې چې فائټ وکي ور سره ا دې وی کني چې حالات یا دمر سخت گرمی راشی چې زما خیال غی جنین شي فیس کوله او نه نو مینا پکار د کنه زما خوندن سبا جنہ کای ماشاءالله لکه چګوره کنه سیم دا ګوره مونږ اوس وخت خبر چې سمره گرمی دا او دا دی لکه زما مونږ دغه دی په کووډ کې زما ریس نشته په بل سکی نشته بل سکی نشته په گرمیانو کې په یخنیانو کې مونږ راځو کینو نو هر یو شی یو منزل رسیدل لکه تاسو ماشاءالله دا هر سنه تیر شوی نو نن په یو پوسټ باندې نن په یو پوسټ سیم دا حال زما مونږ ما 2003 کې خپل پروفیشن جوائن کړو محمد سردار خان ته په نو تر آغی نوالا تر اوسا پوری ما زان فیمیل نہ دے گڑلنے دا کمین چیز دے ایون زا پریگننسی کم را لے ما کوٹ ترا لے ما کیس میں اٹینڈ کڑے دے آرگو کڑے میں دے ما دا نہ دے گڑلنے چیز اسا سپیشل کیس کے یا من دے رضو کے نو لکا ما فائٹ کڑے دے بلکل سڑو پشانتے کڑے دے کم کم کیسز ہم زیاد ڈیل کڑی دی ما کارپوریٹ کیسز کڑی دی او فیملی کیسز او کانسٹیٹیوشنل پیٹیشنز چی دی اگا کوم نن سبا کم کیسز زیاد تی کانسٹیٹیوشنل پیٹیشنز زالما خطا سو آگا لے او ریشو دس زیادہ دا ریشو جی فیملی رغا زیادہ چی فیملی کیسز تتا سو او گوری نو پورا پا پاکستان کے فیملی کیسز ٹولو نا زیاد پکے پکے کی دی بیا سیکنڈ نمبر دا لاہور دے او زیاد تر دا کیسز کلو نا رازی اصل وجہ سی خواخی خاون یا دا انگور مین وجہ دا دی مین ریزن چی اگر نون مینٹیننس یا چی کو مین ریزن ہی اگر نون مینٹیننس بیا سیکنڈ چی دینو خواخی او اندرور او جنگ جگڑی دا خبری اول فائنینشل چی کم کرائسز ہر طرف تے دی کاغا خکورا نئے دا ہو کاغا میڈل کلاس تے ہو کاغا لور اگر ٹول دا ٹائم فیس کئی لگی آج زمان خیال فائنینشل ایشوز دا سی دی چی اگر ہر کور فیس کئی نو می بی چی اس لک آل تا با زیاد تا افیکٹ شوی زائرہ خبر دا ارننگ نشتا او ایکسپنس زیاد تے زمون معاشرے کے سڑو کی دا کمزوری دے چی اگر وی مور خو مور سری دا خزم حقوقی دا بچوم حقوقی بس اگر دی کی بیا بیلنس کئی نا ګوره خزه هم یو تا د پاره سپریګ دی راځي الګ سړې وکړه خپل کور پریګ دی کلمون کارونه خو دی پریګ دی جنې پریګ دی د قرباني جنې چې پیدا شوه د غریبانو هغه به ز قربانو سر د پاره پیدا د پاره دا نه خپل کور شته د غریبې د قبر چې دی هغه د خپل کور دی بس نور د پلار کور دی د پلار دی د خاون کور د خاون دی او د زوی کور د زوی وی امینا ما سره شته کم یو کور دی ما سره بریک شته یو لس مل لري که نور منه دی بس دا دی یو لس مر لري بریک اخلو زر واف کم سړي مشي یو زلي بیا د توای هر کلی د خیبر سحر په خبر نتا سګوره نیخ پنیغه د هوا په چپو باندې جی او تاسو یو بل مبارکی هم درکمه چې پکیټو باندې زمونږ د اسه خیبر سحر یعنی مارننګ شوز کې دلیل تنه خو ماشاءالله نن نه د ګل دروازې نه نوې مارننګ شوز نوې آغاز سره کیټو سحر په نوم باندې شروع شوه چې پکې یو ورځ ما هم دا زما هم دا ظالم سماج دور رہے زما هم دا ستا هم تو کی تو نس گئی سرپرائز نه وچو ناوړ سرپرائز نه وچو وچو ناوړ او میرے پیرانی کہنا چا میرے تے زکی دشو نو ردا ناس تے اسلام آباد نا ردا چ دے نن دے ٹولو سمرم اینکرز دی دا گے انٹروڈکشن دے لگیا دی او گے سر چٹ چٹ کی گپ شپ لگی لگیا دی نو ردا عمران تے بیسٹ ویشز دی ردا اپ کو بہت بہت مبارک ہو اور ایوننگ شوز تھے آپ کے بہت سارے دیکھے اب مارننگ شوز میں بھی آپ کو دیکھیں گے اور باقی جتنے ہمارے اینکر حضرات ہیں وہ سارے آئیں گے اسکرین پہ آئیں گے کیٹو کی اسکرین پہ جس میں سے میں بھی ہوں زکی صاحب بھی ہیں اور پتہ نہیں اور لوگوں کا
تو یہ ہے اور ایک سرپرائز ایک کی سرپرائز ہے جنہیں منو پتہ نہیں ہے بس گورا کرنا ایک کی سرپرائز سی داخو سرپرائز چی بھی پتہ بھی نو بیا سرپرائز سنگے بھی ایک انہیں دسے تو سرپرائز ہے میں خواب چاہے تو سر والے پرائز ہے ایو کلیوال خلق انہوں آگئی تا دا سرپرائز نہیں وہ اگر سرپراز تا یادی کرنا نہ دا اگر سرپراز کے برازی نہ دا لفافہ جب کھلیں گے تو دماغہ ہوگا خواہ زمان پا خیال زمان گا سو ڈائریک لائن اغشتو والا سین دے اسلام آباد سرے نو فہمید صاحب کیا سین ہے ہو رہے کچھ ایسا اچھا جی ایسا کچھ نہیں ہو رہا چلو تب تک دا سی بہو کوکا نمینا چھے یہ question ماں سرا تاویگی را تاویگی لیک باغا تپوسو کو دا سی تاویگی را تاویگی نا نا بس اوباس میں ورکوم والا اچھے جی نا نیو لاس چھے کم را روان دی یا پائپ لائن کی دی داغے متعلق سروشنی واچھو یو نیو لا را لی دے فیمیل رائٹ سوالا کی دا چکم غگ آواز دے غگ means آواز نو دا غک چی دی نو دا دا مطلب دی چی کلا یو قبیلہ کے یا یو قوم کے یا یو کلی کے یا یو زے کے یو سڑے دا آوازو کی چی دا زنانا چی دا نو دا زما پراپرٹی دا دیس رو نسو کوئی دا نا کئی نا بسو کو بادا کئی نو دا دی پراپر لا را لے دی چی دا دی با پراپر پنشمنٹ چی سوک با پا کلی کے قوم کے قبیلہ کے با یو آواز کئی نو دی آواز دا دی لو نوم دے غگ نو دام آئی تنگ مالا لگی چا دیر خلکو تا اور دیر سنانو تا اور کلی کے اور کبیلو کے با خلکو تا بدا پتا نہیں ہے نا لکی چا سو خوخشی خوخشی تو دا سی بس اگر پا کلی کے یو آوازو کی غگو کیا نو دا دی مطلب دا دی چا اگر بوئی لکا جیسے چترال میں نا چا یو سیمینار یو دغی سے ایگزیبیشنز بھی یو دے چاچے سو خواہی اگا رونی سے دلاس نا غبوزی وادی کی نا زکا ماویل چا سبر رہے غگ غگ مینز یو آوازو کی کلی کے چا فلانکے لور چا دا اگا زما پراپرٹی دا اگی سر با نسو کوئی دا نا کئی نبا برس رسو کوئی دا کئی کنی اگا با کانسیکوینسز لبا تیاری ہے ایتو اولی گل ہو گئی نا پر لکا آگا دیر اوپن لی تے ہو دا دیتا ہے لکشان تے زمان پسر لگل تا آوازو نو کا دا مینا شمس چھے دا دا زمان اچھا یہ منٹ میں دے مینا آر یو دیر آ رہی ہے چل پڑی ہلو جی السلام علیکم یس آئیم ہیر کیسی ہو ردا وعلیکم السلام صبح بخیر کیا حال چال ہے कुछ टेक्निकल गुड मॉर्निंग अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड बेस्ट विशेस थैंक यू सो मच मीना सुबह सुबह मुलाकात हो रही है सब खैर खैरियत है ना पिशावर कैसा है बाय द वे यू आर लुकिंग ऑसम रिदा बहुत प्यारी लग रही हो मैंने ग्रुप में पिक्चर्स देख ली है थैंक यू बहुत शुक्रिया बहुत मेहनत है अभी 6 बजे की तैयारियां हो रही हैं अरे वाह क्या बात है शादी पे आई हुई हो लग तो ऐसे ही रहे तैयारी देखो ना हम सबकी एक्साइटमेंट लेवल ईद चांद रात चले अच्छा मुझे ये बताओ कि अपने बारे में बताएं कि जी अभी अकेले हो रोज नहीं है साथ हमारे एक और सफर शुरू हो गया अल्हम्दुलिल्लाह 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 रोज शी इज सिटिंग हियर हाय रोज बोलो हेलो रिदा हाउ आर यू आई एम टोटली फाइन रोज बस मां रोज ब्यूटीफुल वेलकम रोज हेलो दो हसीन लड़कियों से बात कर रहा हूँ। You are always beautiful, मेरी जान। Hi, thank you so much. पहले क्यों नहीं कॉल मिलाई इनकी? पहले बात कर ले सुबह सुबह बात कर लेते हैं हम इनसे। अच्छा, रोज और मीना ये बताओ, आप लोग भी वहाँ से खैबर सहर कर रहे हो? उस हवाले से कुछ हमें ब्रीफ कीजिए। पता नहीं रेदा क्यों खवातीन अपने तारीफ सुन के बड़ी खुश हो जाती है। Yes. अच्छा बताओ ना اچھا جیسے کہ ماشاءاللہ شو شروع ہو گیا ہے آج سے آغاز ہو گیا ہے کیٹو سہر کا اور جس میں سے میرے خیال سے کچھ لوگوں کو مجھے پتہ ہے آپ کے دن کا پتہ چل گیا مجھے میرے دن کا پتہ ہے جس میں میں اور زکی و رحمان صاحب ہوں گے اور مجھے ایسا کچھ اور بھی لگ رہے کہ کچھ اور بھی ہوگا ہاں سرپرائزز ہیں سرپرائزز ہیں تو آپ اور زکی کریں گے نا مارننگ شو وہاں سے سم بگ سرپرائزز ہائی اس کے پاس زندگی ویسے ہی دور ہے میں اور زکی کریں گے ہمارا شو جو ہوگا وہ جمعرات کو ہوگا اینڈ شو کا نام ہے ہمارا زبردست اینڈ بہت کچھ زبردست اس میں ہوگا پشاور کی ہسٹری پشاور کے اچھے اچھے سنگرز اینڈ پکچر آف اینی پلیس آف پشاور اینڈ لاٹس آف تھنگز
और मस्ती हंगामा, क्योंकि आप और जकी होंगे तो ऐसा हो नहीं सकता कि पूरा अमन किस्म का शो हो। डेफिनेटली हम दोनों से तो बस अल्लाह ही बचाए लोगों को। वो आपका जो ट्रेलर है ना, वो देख के लग रहा है मुझे, जो आपका टीजर बना हुआ है, कि दोनों ने खूब मजा किया हुआ है, और इसके बगैर तो प्रोग्राम अधूरा होगा मेरे ख्याल से। या बिल्कुल ही ऐसा है, और जैसे आप लोग या हमारी व्यूअर्स एक्साइटेड है, डेफिनेटली मैं और जकी भी खुद बहुत ज़्यादा एक्साइटेड कि कब हमारे शो का दिन आएगा और कब हम आएंगे, और इतना जो कुछ हम लोगों ने प्लान किया हुआ है वो लेकर आए व्यूअर्स के लिए। और फिर एक टफ का मुकाबला भी होगा, क्योंकि इस्लामाबाद से आप लोग होंगे और पिशावर से कल्ले कल्ले हम होंगे। हाय हाय, कल्ले दो लोग कल्ले कैसे हो गए मीना, वो भी जकी। अच्छा मुझे ये बताओ, नहीं तो पिशावर से एक दिन है ना रेदा, पिशावर से एक दिन है ना। हाँ तो क्या हुआ, एक दिन छा जाना ना, आ जाओ तो छा जाओ। मैं और जी जी, थोड़ा सा आवाज का वो हो रहा है मुझे। मैं चाह रही थी कि मीना और रोज आप कुछ मुझे कुछ लाइफ हैक्स बताओ मॉर्निंग शो के हवाले से, कुछ टिप्स बताओ, बिग व्यूअर बताओ, एज ए टीम मेंबर बताओ कि मुझे क्या कुछ बेहतरी करनी चाहिए अपने मॉर्निंग शो में। मॉर्निंग शो में रिदा, मॉर्निंग शो में प्रेजेंटेशन फर्स्ट प्रायोरिटी जो होती है वो प्रेजेंटेशन होती है, और वो आपके पास खुल के है, ड्रेसिंग से लेके, हेयर से लेके, मेकअप से लेके, माशाल्लाह जिस तरह आपका एक्सेंट है, जिस तरह आपकी बॉडी लैंग्वेज है, यू आर सुपर्ब सुपर्ब, आप फुल पैकेज हो जी। ओ थैंक यू सो मच, व्हाट अ कॉम्प्लीमेंट। अच्छा बड़ी फखर की बात है मेरे लिए कि मैं इस वक्त ना सिर्फ जैसे कि मीना और रोज कितनी खुश हो गई उरेदा, भाई यही तो सुनना था, तैयारी इसलिए की है मैंने। मैं लेकिन माशाल्लाह आप खुद इतनी माशाल्लाह, इतना नॉलेज है आपके पास, इतना द वे यू ऑफ टॉकिंग जी, आपका बोलने का अंदाज, आपके जो अंदर जो एक खूबसूरती, इनके ये जब बोलती है ना ऐसे लग रहे होते हैं जैसे शायराना अंदाज है इसका, है ना, अदायगी आपकी जो वर्ड्स की अदायगी है ना वो बड़ी खूबसूरत है। फिर जो चुनाव आप अल्फाजों की करती हो, फिर जो आप मेहमानों के साथ बातचीत करती हो, मेरे ख्याल से आपको बताने का या सिखाने का कोई भी एवं फजूल है, क्योंकि आप माशाल्लाह खुद कम्प्लीट हो। थैंक यू सो मच। अच्छा मैं, मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि मैं मीना और रोज़ के साथ यहाँ पे खैबर टीवी पर मुझे देख रहे हैं, खैबर देखने वाले भी इस वक्त जो है वो मैं उनके सामने मौजूद हूँ, और मुझे मुदस्सर ये मुश्किल में वकास जो है ना वो डाल रहे हैं, कह रहे पश्तों में कोई बोलो, भाई पश्तों में मैं मतलब मुझे बताओ अब कान में मुझे बताओ वकास में क्या बोलो। परवीन मुझे कुछ आप हिंट दें कि पश्तों में कोई बात होते जो पश्तों को देख सुनने वाले हैं, बताओ ना मुझे मीना पश्तो में क्या बोलूं मैं, मुझे हिंट दो, कोई लाइन बताओ। ता हुआ है बेटा सु सिंह है भैन, आहिस्ता आहिस्ता तासो सिंह है। अस्सलाम वालेकुम जमानुम रिदा दे तासो सिंह है। अस्सलाम वालेकुम जमानुम रिदा दे हयू। अरे मुझे बोलने तो दो ना, सबने कंफ्यूज कर दिया मुझे, क्या हालचाल है, सब ठीक ठाक है, खैरियत से? पश्तो में खुद ही ट्रांसलेट कर ले इसको, बात खत्म हो गई है। बट आई एम रियली हैप्पी, और मेरे लिए बड़े एहसास की बात है कि मैं इस वक्त मीना के साथ जो है स्क्रीन शेयर कर रही हूँ, जिनसे मुझे सीखने का मौका मिलता है, रोज़ है, मीना है, ये मेरी मोटिवेशन है। ख़वातीन जहाँ जहाँ काम कर रही है उन सबको हमारा सलाम है। थैंक यू मीना, थैंक यू सो मच रोज़। थैंक यू सो मच एंड वन सिंह रिदा, अल्हम्दुलिल्लाह हम एवीटी चैनल्स नेटवर्क की जितनी भी खवातीन हैं, हमें हमारे मैनेजमेंट के साइड से एक खिताब मिला हुआ है आयरन लेडीज, हम प्राउड करते हैं इस वर्ड पे, हमें इतना बड़ा खिताब मिला हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। All the very best for your show, Meena. मैं देखूंगी जरूर और आपसे बातचीत भी करेंगे। जकी को मेरा बहुत सलाम, बहुत सी दुआएं दोनों के लिए। Best of luck. Inshallah, see you soon. Inshallah, thank you. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. ਪਰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਡਰਾਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਕਹਿਣੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਣੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਡਾਇਨ ਹੈ ਤੇ ਇਹੋ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੂੰ ਡਰ ਸੀ ਅਈ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਤੂੰ ਉੱਪਰ ਵੜ ਗਏ ਅਸੀਂ ਤੋਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਆਇਸ਼ਾ ਜੀ ਡੇਰ ਮਨਨ ਤਾ ਸੁਰਾਲੇ ਆਉ ਦਸ ਸੋ ਸੋਰੀ ਅਵਲ ਬਲਕ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਜ਼ਮੂਗਾ ਚੁਕੇ
چه دا نوی شو سٹارٹ کی گی دا غی دا پارا لگ شانتی دا واغا ہوتا اس طبا خبال اندازہ شوی اور دا دیر ضروری ہونا نورس دا زکر چه منڈے دے سٹارٹ دے انٹروڈکشن آف شوز دا چه دے دا نن لگ ضروری ہو ٹچو پکی ماشاءاللہ تاسو راغلے انو آغی ویل چه سبرو کے دی فائدہ لگا ہو چه تاکو کسی گر تو لگے دا نن تاسو راغلے دیر خو لگے دا دیر چینجو لگے دو چینجو لگے کلر چولے دی ریلی او تم بہت خوبصورت حسین ترین لگ رہی ہے خوبصورت لگ رہی ہو خوبصورت لگنا میرا پیدائشی حق ہے او پکار دے چلے کا خزے خو چ خستخ کاری خوی اغه وی زر کا وانو زر بداوی چ خپل ډیر زیات خیال ساته بل گل پورز منډے پورز او در روز او د مینا پورز ب بیا ملاوی میں ان شاء الله او ډیر زیات اس کے نور تا مزه او د ماشومان ډیر زیات خیال ساته اغه پوره ملمنو تا مینا تا روز تا اجازت ورکړه الله حافظ Salafis.